پارسه شیرونه راسره شریک کړي ډېره مننه. د توبې په تمه ناس په ګناه سر یو د توبې په تمه ناس په ګناه سر یو که توبه مو نصیب نشوه بیا به څه کوو ډېر ښکلی دی. که توبه مو نصیب نشوه بیا به څه کوو. یو هایکو به درسره په شریک کړم. ارشاد ستا د بیلتون په وخت مې ښه وجړل د خپل ارمان په جنازه کې ولاړ د بېوسۍ په دار ختلی ومه د بېوسۍ په دار ختلی ومه. اوس یو غزل طرف ته راځمه. ارشاد د شوره پرېوته د شر پرېوته د شوره پرېوته د شر پرېوته د شوره پرېوته د شر پرېوته د مینې غمه څومره زر پرېوته. ډېر ښکلی دی. چا د لونګو باغ راوڅنډلو که لوپټه وه ستا د سر پرېوته. ډېر ښکلی څوک بوتکدې ته د چا عشق کې لاړل څوک په کعبه څوک په منبر پرېوته. سمو د پسې لاش راورسېدو واړه بچي په مسافر پرېوته. ډېر ښکلی دی. طرب مین په دې دنیا څه کوي د قدمونو یې سره زر پرېوته. زما قاتل زما واکدار د وطن د بل پخپو کې په هنر پرېوته. ډېر ښکلی ډېر زبردست. بېوسه اوښکې مې د مور ځمکې ته لکه لالونه او ګوهر پرېوته. ډېر ښه د پردي ښار رنګینو خپل نه کړمه څوک مې په زړه هر مازدیګر پرېوته. ډېر ښکلی ډېر زبردست. زما د زړه زخمونه نه رغېدل ستا پرې باڼه خنجر پرېوته. یوې پښتنې پیغلې ځواني بخلي په دغې قبر به اکثر پرېوته. ډېر ښکلی ډېر زبردست. ابرهانیت څه د کعبې کړی و ځکه یې کاڼي په لښکر پرېوته. ډېر ښکلی د نور جلوو د کوهیتور لمبه کړو دا پکې یو شعر دی چې د نور جلوو د کوهیتور لمبه کړو موسی بېهوشه او په غر پرېوته. اوس د یو بل په نامه ننګ نه کوي پښتانه ټول د لر او بر پرېوته. ستا د بارودو د لمبو د وجې هره یوه سیمه مو د کر پرېوته. هر زورور و سومانات سهره خو په سجدو ورته منکر پرېوته. د مینې غمه څومره زر پرېوته د شوره پرېوته د شر پرېوته. ډېر ښکلی دا موږ سره بابا رحم الله سهر صاحب و چې تاسو ته زړه پورې شعرونه واورېده. تر بلې خپرونې پورې په وطني دلسوز له ورکړي اجازه ته چېرته چې میخاد آباد بریالي اوسېږي ولي الله تعالی